نصیب کړي او د قائد جهان صلی الله علیه وسلم ملګرتیا مو د الله پاک نصیب کړي د خپلو مشایخو د مشرانو ملګرتیا او صحبت مو الله تعالی د جنت الفردوس کې الله جل شانه نصیب کړي او د حضور پاک صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل د همیشه لپاره الله مو نصیب کړي رمضان المبارک د وجود فرضیت مقصد د تقوا حصول او رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي افضل الاعمال ادومها په اعمالو کې افضل عمل هغه دی چې هغې باندې همیشوالی وشي نو د رمضان المبارک دا تربیت او دا تعلیم د دې مطابق زندګي د الله ټول کال زموږ او ستاسو نصیب کړي چې د تقوا ژوند وي د تلاوتونو وي د ذکرونو وي او د نارواو نه د حرامو نه د پرهیز ژوند وي داسې زندګي د الله پاک ټول کال زموږ او ستاسو نصیب کړي زموږ والد صاحب نور الله تعالی مرقده هغې به د حضرت مجدد الفساني رحمت الله علیه په حواله باندې دا خبره فرمایله چې رمضان المبارک د جمعیت خاطر سره تېر شي ټول کال باندې د هغې اثر یې هغې به بیا موږ ته فرمایل چې جمعیت خاطر دې ته وایي چې الله پاک طرف ته پکې توجه برابر شي نو چې په رمضان المبارک کې انسان دا ټوله کوشش وکړي چې دا صبر لمحات د شپې او د ورځې دا ټول په توجه الله کې تېر شي د الله پاک نه پکې انسان غافله نه شي نو چې رمضان مبارک داسې الله پاک د چا نصیب کړي نو بیا باقي څومره میاشتې چې دي دا کال هغې کې هم الله سعادت انسان ته نصیب کړي د دې د برکت نو الله دې د دې هغه فیوزات او برکات زموږ او ستاسو نصیب کړي او د دریا شریف حضرت صاحب رحمت الله علیه وفرمایل رمضان المبارک چې دا د بعد سال آمدي او بعد زمان میروي وی ای د رمضان مبارک بختورې میاشت ته خو کال مخکې راغلی وي او میاشت به زموږ نه رخصتېږي نو د دې په جدایۍ باندې به هغوی خفه کېدل چې یوه ورځ ختمېده ځکه چې دغه خلک د دې په قدر باندې پوهېدل چې دا یو عمل